أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. درشتم سفارة او د سورې سواد یو رکو شوې ده دا دویمه رکو شروع شوله پنځلسم آیت دی. وما ینظر هؤلاء الا صیحة واحدة. د حضور صلی الله علیه وسلم د تسلۍ دپاره او د تخویف د مشرکینو دپاره الله فرمای دا مخکې چې کوم تباه شوي قومونه او احزاب دي دوی نقصان دا و چې کذب الرسل د پیغمبرانو تکذیب به کوو چې دا دروغ وي په حق عقابي زما عذاب به پی ثابت شو. استاد قوم دا خلق مکی والا یا دا نور مشرکان د دویم دقې خبرې ته انتظار دی چې بس عذاب ولا راشي بیا به خبره ختمه وي. فرمای وما ينظر او انتظار نه کوي نظر نه کوي ګوري نه هؤلاء دا کسان دا ستا قوم دا منکرین دا مشرکین دا چې تاسو تنګی او ستا خبره نه مني دوی څه خبرې ته انتظار دی إلا صيحة واحدة مگر یوی چغیتا لکه سرنگ چپ ډیرو قومونو به حضرت جبرئیل یو کریک وستا او غبا ټول استهلاک شو زړونه بیا وچاودل. نو د غشانه دویم دقه ته انتظار دی یاد قیامت د ورانې دوغه د اسرافیل صلی الله علیه وسلم غ شپېلیتا هغه ته انتظار دی ما لها نبویا غیلرا من فواق څه مهلت بیا به پکې څه وقفه نه وي خو بس چې شروع شوله شپېلۍ بیا به دا اسمانونه رالویږي دا غرونه به جنګیږي او دا یو القارعه ما القارعه وما ادراک ما القارعه هلته به یو ناشنا مهیب منظر بیان راشي دغه ته د دویم بس انتظار دی. فواق اصل کې چې د ښځې وخه لوشي عربو کې خوخان وخانې وي نو بیا که ستاسو فکر یې دلته هم دا میخه چې لوشي خو ډېر شوده کوي که نه نو هغه لوښی چې کوم لوښی چې په دې دغه د رالوشلو په وخت کې زنانه یا سړی د ځان سره نیولې نو اډک شي که نه چې اډک شي نو هغه وړي او بل غاټ لوښي ته وراړی نو دغه وقفې ته فواق وایي. یا د دې انتظار دپاره چې غلان مې را تشه کړه که نور شوده دی غلان یې له راځي نو چې هغې ته لږ انتظار وشي نو دې ته فواق وایي. نو الله وایي چې کله عذاب را شروع شو او یا اسرافیل علیہ السلام شپېلۍ شروع کړه بیا پکې انتظار مې انتظار نه دومره انتظار به هم نه وي لکه څرنګې چې د فواق انتظار وي. وقالو دا منکرین داسې هم وایي د تردید دپاره د ملنډې د مسخرې نه څه وایي ربنا زموږ پروردګاره عجل زر کا تعجیل جلته ته وایي که نه لنا مونږ لا قطنا زمونږ عیسا دا پیغمبر د قوي چې بوی ګورې که خبره مې منئ نو ښا بیا جنتونه دي او خوشحالۍ نه دي که نه منئ نو عذابونه دي او جهنم دی یاره خو چې زمونږ د ښه او د بدې څه عیسه کېږي هغه رالی ته په دې دنیا کې راکه که نه مونږ یې وینو چې یاره دا سړی رښتیا وي یا دا سړی دروغ وایي دا به د ملنډو نه ویل ښا خط اصل کې هغه دستاویز ته وایي چې د انعام دپاره څوک انعام ومني
یا سرکار یا بل ادارہ یا بل سوک او یو چیک ور کی چی دا مونگ دا بتاتا اسوری گی دیتا قط ہوئی بیا نفس حسی دا پارا ہم استعمالی گی او یو قسط ہے خواہ قسطو قسط لکا زمونگا با پختو کی دارین کیش جوڑ شئے کیشا یره دا د ګاډی کیش را باندې پاتې ده کیش اصل کې ده قسطو یعنی حصار باندې روانه ده دی به دا خبره کوله چې ربنا زمون پروردگارا عجل لنا زرک مونږ لا قطنا زمون عیسا قابل مخکې یوم د ورځې الحساب د حساب کتاب د قیامت نه مخکې مخکې بس اللہ فرمائی چې د دې خبرې سره خو با زما محبوبه تاسو ته ډېر درد رسی چې زه خو رښتونه پیغمبر یم او د دې قوم خیر خوای ما زه خو دې د خیر خوای خبره کوم چې مکوي عذاب دل راځي ګوره مکوي او کم زما اومنه نو ډېر خیر بدت ملاوي ډېر خوشاله وي ته ابدي خوشاله نه د دنیا او اخر خوشاله نو د دې باوجود د خلک د خپل خیر خوا خبر نه مری او دومره تنگول کئ چې دې نه زیات نور تنگی دل نه کی نو ته به خامخا دل برگشته کیږي خپه کیږي با خود سی وکا اے صبر صبر کوا برداشت کوا علاما په غسبانه یقولون چې دوی در پسې وای او دوی ملاندو دا وای چې بس را ولا عذاب دې په مخه به دا را ولا عذاب دې کن را ولا الله وای تخب ملت ابراہیمی بانی ہے ملت ابراہیمی یو خصوصی خصلت صبر دے او دری قسم صبر دے یو صبر علی الطاعات دے یو صبر عن المعاصی دے یو صبر علی المصائب دے یعنی صبر علی الطاعات دا وسق دے غٹ صبر نہ دے ډیر به چې هیڅ کار به نه ایسته بتلی بعضې به وایي چې یاره وړوکی به من کړی وی خپل کړی به مې وی که نه یو خوند خو دی که نه یو مزه خو دی که نه محبت خو دی که نه ښه واړه به خوشحاله شي ووی چې کور طرف لږ پوه باندې دلی سړی خو بار نه ایسارېږي ښه رامنډې وایي ښه دغه شانه چا به ډوډۍ نه خوړلې وایي چې یاره ډوډۍ مې څه خوړلې زر تللی د چا به بل څه ته قاضي قاضي ہوئی که نه لیکن دلته په جمعات کې ځان را ټینګول دا یو صبر دی چې یاره د الله قرآن واورو اخر خدا مونږ ته راغلی چا ته راغلی او مونږ ته راغلی الله به تپوس کوي بیا دا یو صبر دی صبر علی الطاعات د دې نه مخکې مونځ د دې نه مخکې ورله اودس دا ټول صبر علی الطاعات دي که نه ښه دویم صبر عن المعاصی د ګناه نه ځان صبرول دا هم ډېره ګرانه خبره ده هر سړی نفس لري او نفس هغه ل ان نفس لاماره بالسوء دیارلسمه کې تاسو ویلي لاماره اماره صیغه د مفاعل د مبالغې ډېر زیات سړی ته وایي چې بس سوء وکا بد کو ګناه کو سړی څه ځان نه شیخ جوړ کړي صحیح ده که او دا یو دننه دښمن دی چې هر وخت درسره دی ښه نو د دې ګناهونو دا تقاضی خو وي او د دې نه ځان صبرول داسې مقابل چې یاره دروغ مې څه ویلي وی ځکه چې دا خو اوس رښتیا ویم جو په دې کې خدا دغه دی ده لیکن ته ځان صبر کې چې هر څه چې کېږي خو رښتیا ویم پوهېږې په خبره دغه شانه یو سړي ته به ډېر قار راشي دا غیبت به د خولې راشي یو دم در په یاد شي چې هو غیبت خو د ټولو نه غټه ګناه ضروره او مصیبت دا دی چې که د بلې ګناه نه توبه وباسي جمعاب به شي که الله قبوله کړه لیکن د غیبت نه که توبه هم وباسي نو چې هغه د چا غیبت دی کړی دی د هغه حق در باندې پاتې شي او دا یو ګرانه مسله ده ورته ویلی هم نه شي ځینې مړی بیا که نه او داسې دا غیبت عام شوی دی چې بالکل د هر محفل خولا جوړه شوې ده اوس ته د دې نه ځان صبر کې دا صبر عن المعاصی دی ځان د ګناه نه را بند کړه داسې نور هم ډېر د ګناه ته قاضي وي کلو بني آدم خطا هر بنی آدم د دې نه ګناه کیږي
او دریم صبر هغه علی المصائب دی، کله به بیماری وي، کله به غمی، کله به تاوانی، کله به خفګانی، کله به دا مصیبتونه خو دي که نه، نو ته په هغې باندې ځان صبر کې چې الله پاک ستا د طرف نه ده بس څه دي زما پې صبر دا ډېر لوی اجر دی او ډېر لوی ثواب دی. او کولی هم څه نه شي چې څه د الله نه مقرره ده، که مړی درته کېږي که بیماری راځي که ٹھیک ده چې جایز اسباب به استعمال ہے که بس مثلا بیمار علاج کې، خو لیکن د ضرورت نه زیات به چاته اظهار هم نه کوي، پاتې لا پریادونه یا غلط خبرې یا خدای پاک دا ښځې خو ډېرې غلطې خبرې کوي، یا خدای پاک نو زه دې لیدلې منو او چېرته روغه ورځ مو نه لیده او دا دې دا به نه کوي، دا صبر خلاف دی. یو عالم طبی د دیوبند یو عالم تپوس علما ورل حضرت څنګه چل سے خرشیدو کیناستو د الله پاک ډیر شکر دی او بس ته به دا به مخه کې الله پاک نور سترګې مې ښې دي، تاسو مې ولیدی، غوږونه مې صحیح دي، نه ستاسو خبرې مې واورېدې او ژبه مې صحیح ده، نه ستاسو سره خبرې کولی شم، او داسې دا ډېر نعمتونه یاد کړل، بس دا ته به دا به مخه شي دی ته وایي چې ګنه مقام د شکر د صبر او د شکر. نو الله فرمائی واصبر زان صبر کا علی ما یقولون پا سبانی چی دیوائی وذکر یاد کا عبدنا زمانگا بندہ داود علیہ السلام دا تسلی دا پارا دا بلا چی عام شی آسان شی نو تسلی دا پارا گورا مخکې انبیا واقعات دا قرآن د قصو کتاب نه دی، تاسو څو څو ځل ما ویلي دي، په دې کې ډېر زیات عبرتونه دي د مسلمانانو لپاره تسلی وي، د خاتم الانبیا صلی الله علیه وسلم لپاره به تسلی وه. نو الله پاک دلته داود علیه السلام تذکره کوي ورته واذکر یاد کا عبدنا زمونږ بنده داود علیه السلام زل اې دې کم چې خاوند قوت او طاقت دومره قوت او طاقت الله ورکړی وو چې یو کمر راس او د جالوت دا سر یې پسې کوه ور سا په سترګو کې ولګېد او دا مزغو ته ووته د لاس ګزار کې چې دومره تاوي دا غټ قوت دی ګورې ها او هغه داسې مکبل او مغلغل چې داسې په دې سود اوسپنو کې جرابېده او جمجال د چاو جالوت که نه چې اوس پاغ داغ یا تور اثر کړی وو یا پہ غشی اثر کړی وو یا پیچھے دینو نیزی اثر کړی وو او د دې لاس کاڼی پہ اثر وک دغه قوت وو زل اید خاوند اصل خو اید د ید جمع ده کنه خاوند لاسونو لاسونه خو دار چای یعنی ناشنا قوت ول الله ور کړی وو د عبادت هم او د جهاد هم عبادت دومره عبادت چې الله نبی علیہ السلام فرمائی چې الله تا خوخ مونځ د داود علیہ السلام دی او الله تا خوخ روجی د داود علیہ السلام دی مونځ کې خو ټوله شپه نیمه شپه پورې به خوب وکړو بیا به راپاڅېدو نو الله ته به ولاړو او په آخري شپې په آخري شپږمه عیسه کې به بیا بېرته پرېوت دا خو د نمونځ او د عبادت اندازه وه او دا شان چې کوم دی د روجو طریقې دا وه چې یوه ورځ به روجه نیوه او یوه ورځ به ماته وله وایي دا خو چې په مخه روجه نو دا ډېر ګران کار دی او د چې یوه ورځ خوړه او یوه ورځ وای نه چې په مخه روجه یو څو ورځې خو به ګران خو بیا اوس سړی استعادت شي او د عبادت او د عادت فرق دا دی چې په عبادت کې به په تا باندې خامخا څه مشکل وي څه تکلیف پهی درته د نفس تقاضې خلاف به پکې راځي چې کله تا همیشه روژه نیول نو دا ستا د نفس د وس عادت شو بس بیا پې ګرانه نه وي چې یو ورځ یې وخورې او سبا له بیا روژه نفس بیا تمه چې سبا راوارته وي نو چې ته روژه نو بیا په نفس باندې ګرانه تېرېږي نو دې وجې نه
د داود علیہ السلام روزہ د اللہ ډیر خو هوا چې اورز روزہ او یورز بوزا بل په کې دا کارم دی چې ته یورز بوزا شي نو خامخه د خپل خپلوانو د کور د وړو دا تقاضی به پوره کې او چې په مخه روزہ هو نه کی دا ځکه الله ته دا خو هوا نو دغه یو زل اید یو قوت ها انه دا داود علیہ السلام اواب ډیر زیات راجی او الله ته انا مونگا سخرنا الجبال تابع کړو غرونا معه دیسرا تسخیر تابع کول جبال جمع جبال دا جبل غرته وي څنګه تابع غرونو وس څنګه تابع یو سبحنا تسبیح به وای ویلا بالعشید بیگانا والاشراق او د ساخنا د سبانا مطلب یعنی دی غرونو باور سره سبا بیگا تسبیح ویلا د داود علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات خستا وازو نو چې دبا د زبور تلاوت کاو د زبور تلاوت نو وی دی غرونو باور سره ام شروع وکړلا وی یره د غرونو په تسبیح کې د غرونو په تسبیح کې د داود علیہ الصلوۃ والسلام څه فائدہ شولا غرونو ځان له تسبیح وي نو داود علیہ السلام څه کمال شپکی نو داود علیہ الله خو داود علیہ السلام په صفاتو کې بیان نو داود علیہ السلام په کې څه کردار شو وای دې چلو چې یو خو بده په مخه باندې تلاوت کاو ځکه خو به وسبه غرونو لګیاو کنه بل یو ناشنا خستا اواز الله ورکړو او بل د دسر چې بغرونه لګیا شو نو د دغه یو ماحول به ورته جوړ شو د ذکر یو ماحول به ورته جوړ شو او د ذکر د ماحول سره چې په شریکه باندې ذکر یې کنه نو دا وای د ذاکرین وای بیا د یو بل نه انعکاس کوي نو په دې کې وی ډیر زیات اثر وی دا په جمع باندې ذکر مونږ چرته یو کلمه درته ویو یا چرته دغه نو بس نه راځي څوک ولاړو راځي نه خدای خبر چې څه نومونه به دا خلک دي حالانکه چې د قرآن نه ثابته ده د حدیثو نه ثابته ده ذکر په جمع باندې ذکر بلکې په جهر باندې ذکر ځکه چې دا خو په جهر باندې ذکر کاو ځکه بس راغوی لګیا او کنه او نه خبره خشک مولیان بس هم دستی دل نوم دی چې دا چې دا دی او دا ذکر دسه لګیا څه کې اوس راخه او که ستاسو فکر تاسو ته ما ویلو چې په سپینه جامه کې حب الثياب الى الله البيض د خدای پاک خوخي جامې هغه سپینې نو هلته مې درته وجه بیان کړی وه چې دا ولې ځکه چې وایي سپینې جامې دا ذکر کوي څو پورې چې خیرنې شوي نه وي سپینې جامې دا ذکر کوي نو چې ته سپینې جامې واغوندې نو لکه داسې شو لکه تا د ذکر ماحول ځان ته جوړ کړه د ځان د ذکر ماحول چاپېره کړه نو داسې چې مرګري در سره ناستې او په یو ځای باندې ذکر نو دا د ذکر ماحول ځان ته جوړ کړه نو یو انعکاس یو اثر د یو بل نه خلق اخلي والطير او مرغان ان سخرنا الطير سخرنا الجبال او سخرنا الطير مونږ تابع کړو اغل ته پاغي ورعت بده ان سخرنا الجبال وان سخرنا الطير مونږ تا مرغان تابع کړو دلا محشورتن چرا جمع کېدل بدتا محشورتن چې دته به را جمع کېدل تاسو به یو خبره اوریدلې چې څوک د سپخ شوازی باندې یا اذان کوي او یا صدا کوي یا تلاوت کوي یا څه الکه مرغان دې را جمع کړه مرغۍ یار ول راغلي دي دا د دقه نه خچ اغلبه مرغان راتلل او لګیاو به وسخه د سینو چې ګنې د داود علی السلام به د زبور تلاوت کاو نو د غرونو نه به आवाज راتم بيد د سینو
بلکه غرونه بلګیا ورسره به ویل مرغی به ورسره لګیا وی ویلې به ها غنی به کمال نشه او طیر او مرغان ولم تابیکړي او محشور راجم د کل له اواب ټول بد تراجیو راتل و وشددنا ملکه هو موږ مضبوطه کړي او باچې د بچی مضبوط بچی و امور سلطنت ډیر زیات ټول ضرورت پوره او قوم خوشاله او انصاف او ځکه پیغمبرونه واته نو الحکمت او د لمنګ ورکړو او خیارتیا او فاصل الخطاب او فیصله کون خبره فاصل الخطاب فیصله کون خبره یاد آمانا چې داسې خطاب او داسې تقریر چې هغه به واضح واضح او دا خصم خطیب الانبیاء او په تقریر کې به ډېر زیات اثر او وضاحت او په دې تقریر کې مونږ اکثر په خطبه کې دا خبره کوو اما بعد تاسو به اورئ اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان اما بعد دا دی اما بعد اول شروع حضرت داود علیہ السلام کړی و دا لفظ دا اول هغه ویلی و په ټولو خطبو کې اوس دغه ویلی کی زبست وما ينظر هؤلاء انتظار نه کوي دا کسان الا صيحة واحدة مگر یوې چغې ته مالها نبوي دغې لره من فواق وقحا وقالوا دوی داسې م وي ربنا زموږ پروردګارا عجل لنا زرک موږ له قطنا زموږ عیسی که د ثواب وکړو د عذاب وي قبل يوم الحساب مخکې د ورځ د حساب نه سورت صبر کا علامہ پاج سبان یقولون چدی وی واذکر یاد کا عبدنا زمگا بندہ داؤد علیہ السلام زل اید خاوند قوت او طاقت دسی وی چد دی داؤد علیہ السلام چ ہر سمر کمالات کنا خو بیا غریب سڑے او غریب سڑے او او د جالوت سره مقابله را لالا الله پاک ورتا را ورتاو او بیا طالب صاحب باجی چې ختم شو نو د بادشاہ هم شو او پیغمبر هم شو دا خبره چې دوی په تا پسې کوي چې دا غریب سړی دی دا زموږ پیغمبري دا سي د ځان لګیا دي داود علیه السلام ولی د کومه بادشاہ و چې کوم دی دا د وزیر غریب سړی او غریب سړی زی انه اواب دا داود علیه السلام ډیر زیات راځي و الله ته ان موږ سخرنا الجبال تابع کړو غرونه معه د سبحنا تسبیب ویل بالعیشی بس باکی ول اشراق په بیگا کې ول اشراق په سبا کې عیشی د مسبخین نو اخله د شپې د اخره پورې دقه د عیشی وي ها او اشراق سار کې چی د نور سم متصل د غرم په ځمکه باندې راخواري شي دیتا اشراق وي او د دین د اشراق د مونځ او علما معلوم کړي صحابه معلوم کړي خان دوه رکعات کم از کم او بیا صلاة الضحى چې د حضرت کم دی ابن عباس معلوم کړي چې خرنا شي نو بیا د څاخ دولس رکعات حدیث مبارک کې ډیر زیات فضیلت راغلي دی فرمای چې څوک د اشراق دوره کاته و کی نو کده دریاب د زګ عمر ګناهونه نه مال لابه ولا ورته معاف کی او د صح دولس رکاته حدیث مبارک کې امر غلی دي چې چا د صح دولس رکاته وکړو نو دا غږی کم دی دا الله با پاک بورلا په جنت کې د سرو محل جوړ کی د سرو زرو محل باور له جوړ کی او بیا علماء وی چې تعداد شرط نه دی که دولس دی وکړو که لس دی وکړو اته دی وکړو که سلور دی وکړو حضور علیه السلام به اکثر سلور کول یو خاص معمول جوړول پکاري وی زموږ بابا خدای وبخي کوټ کې قصه شل رکعت به کول او دومره اوږده به کول چې یو شاګرد یو ځل راغی هغه هم عالم بیا وی چې یاره قیسې بیشي کولی نو په موځ چل شوی دی نو چې شروع یې وکړل نو چې شل رکات یې پوره کړو ډډ یې وواله جو بابا پاول دو رکاتو لا ولاړو نو ډډ یې وواله چې د قیسې سے به چا پلارو وی نو دا پکې هغه خصوصیات بیا ها
دید پارا کوشش مونگا خواق اشراق تنشوی سارے دن پاتل اس ساخ منز خو بزوی مچید آدو دچا پا تصور کم نجلا دا ساخم سوک منزو نا کئی سمر غاٹ سواب خوا اگر دا ساخ اگر تا گورا چی دریاب دا زگم را یو پا دی خبر بانی زان پے کئی چی یو سواب پزل دے یو سواب عدل دے کہنا لکه یو سړی به دا وایي چې هلکه اوس دوه رکاتو د دومره غټ ثواب که نه نو اوس د الله تعالی فصل دی چې څومره وایي نو صحیح ده که نه دې کې د چا څه کار دی او نو اوس څه کمی شته. بل پکې دا خبره یاد کوي چې د دې ګناهونو د معافۍ دا نسخې چې ذکر کیږي نو اکثر واړه ګناهونه یادوي، غټ ګناهونه دا بې د توبې نه نه معاف کیږي. خو البته په دې نسخو کې دا کمال بیا وي یو سړی دا کوي او دا واړه ګناهونه الله معاف کوي معاف کوي نو الله پاک ول د توبې توفیق هم بیا ورکوي. او چې داسې خیرن ګرځې که نه خیرن ګناهونه خو زنګ دی، زنګ په زړه باندې خیرې دي. نو چې خیرن ګرځې ګرځې جو کېدای شي اکس خدای مکه د ایمان نه مس لاس وینځي ستا. والطير محشورتنا ومرغان چراجم کې دل بده ته کل له وا بدا ټول بده ته راجیو وا شادادنا موږ مثبت کړو الله او ملک هو بچید د داوود علیہ السلام چې اوس پنه پلاس کې نور مولا د ربته جوړول وا ته انا ول حکمه او مولا حکمت او خیرتیا ور کړو وا فاصل الخطاب او پسلکن خبره دا مولا ور کړو یا واضح تقریر دا مولا ور کړو. صدق الله العظیم. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا الله پاکا دا قران عظیم منتها نازمان او معنی یاد کی. یا الله فدی مسیح عمل نصیب کی. یا الله دې برکت زموږ ټول حوائج شرعیه سر کی. وصلی الله علی سیدنا محمد.